اقاعد اعظم چې مرکز نو هغه دا ویلو چې خپه کیږي ما واپس جدر فسو ته منو دسو جدر فسو یعنی کم ځای کې اون خلی نو ما ور مخه کوي هیڅ هم نشته شل مړی وکي یعنی جته فسو منو جته فسو منو دسو یعنی ما وته خایي لس مړی وکه په خدای یقین وکه چې پیسې ورکوي هیڅ هم نشته حکومت موږ لپاره دی غریب سړي لپاره پولیس والا بده مو